अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। मुंगा प्रोडक्ट हंटिंग स्टार्ट कले औ दागी द क्राइटेरिया खबर मुंगा कोला चे मुंगा कले द एफबीए द प्रोडक्ट गुरु नु मुंगा पके कम कम खबर तो गुरु ब्या चे कम दामा ग्रीन कलर वर कले दा खबर मुंगा पतेर वीडियो के एक्सप्लेन कले उ तासु पपे जान पो कले क ब्याम पाकिस्तान तो सवालो नु तासु के जमाना त पोस कोले छे उस मुंगा नेक्स्ट के कम खबर एक्सप्लेन को अगदा दा चे कला मुंगे ओ प्रोडक्ट गुरु नु मुंग बता गुरु चो आया दा ब्रांड खुदा प्रोडक्ट पखपले न खरसे चे कले ओ प्रोडक्ट एमेजॉन खरसे या ब्रांड खरसे नु मुंग त पागे के د خپل پروڈکټ د سیل کېدو چانس کمی چې موږ پاره کې خپل پروڈکټ خرڅ کړو هغه موږ ته کم مقرره کوي ته امازون نه پروڈکټ ډیر خرڅي کې او برانډ نه بیا کم چرته پرایس کمو او امازون دا قانون دی چې چا پرایس کمی نو پروڈکټ دا غي نه خرڅيږي نو برانډ چې کم دی بیا خپل پرایس په اسانۍ سره کمول شي او دغه شان امازون هم کمول شي نو تاسو کوشش کوئ چې داسې پروڈکټ مګوري چې پاره کې امازوني او برانډ نو دا خبره موږ څنګه ګورو تاسو به دې لپاره سیمپل طریقه ده تاسو کوم پروڈکټ ګوري هغه ته براشي دا هغه سره ای برانډ لیکري اوس دا پروڈکټ چې کم دی د دې برانډ نوم دا دی تاسو دلته دې د برانډ سٹور دلته کته شي دلته می او دا دی اوس به تاسو په دې سیلرز کې ګورم دا څومره کسان چې دا پروډکټ خرڅي چې آیا په دې کې دا سیلرز ټکو نه نو سیلر به تاسو دې سول بای چې کوم دې کې به دا برانډ نوم ګوره چې راځي کنه راځي نو تاسو چې ګورئ دا ټول تقریبا بدل دي مطلب دا دی دا پروډکټ دا برانډ په خپل نه خرڅي نو یو دا خبره باندې موږ پوه شو چې موږ ته بسنګ پته لګی چې دا پروډکټ برانډ په خپل خرڅي کونه چې کوم پروډکټ برانډ خرڅي نو موږ کوشش کوو هغه پروډکټ نه سلیکټ کوو دا ځان د پاره بیا چې کوم زمنګ اووم نمبر خبره ده نو موږ په دې کې دی ته ګورو چې آیا کوم پروډکټ موږ سلیکټ کوو چې پاره کې ټول اولډ سیلر نه دی ناس چې کله په یو پروډکټ کې ټول اولډ سیلرز ناسي نو هغه پروډکټ کې زمنګ د خرڅېدو چانس ډیر کمی موږ کم از کم داسې پروډکټ ګورو چې پاره کې کو اولډ سیلر امي نو چې اولډ سیلر سره نیو سیلر زمي چې کله دا یو خبر یاد ساتي چې کله موږ پروډکټ په ای بی ایم باندې خرڅو نو به موږ ای بی ایم سیلرز ګورو چې کله په ای بی ایم باندې خرڅو به ای بی ایم سیلرز ګورو او چې زه ای بی ایم کوم نو زما د ای بی ایم سیلر سره کار نشته چې به غر سمري هر څنګه کو زه چرته ای بی ایم کومه نو بیا زما د ای بی ایم سیلر سکار نشته چې څومره دی او څنګه کار کوي تاسو اوس په دې کنسپټ باندې پوه شوئ بیا د اغې نه پس چې کوم دی موږ ته بس څنګه پته لګي چې کوم سیلر اولډ سیلر دی یا نیو سیلر دی نو اغې طریقہ سانه ده سیمپل تاسو چې په دې مارکیټ کې ګورئ نو دلته خلک ریویوز او ریټنګ ډیر کم ورکوي تاسو بدل ته وګورئ چې ار یو پروډکټ سره د اغه سره ار یو سیلر سره ریویوز لیکل شوی لکه دا سره اوس 92 ریویوز دي د کس دی ار یو کس سره لیکل شوی او د دې کس چې کوم دی د یو ریویو دی د شان د دې 3 ریویوز دي تاسو د سی 1 بای 1 دا کته شي اوس کوم دا وګورو په دې کې اولډ سیلر دی چې اولډ سیلر ډیر سیوا نه خو په دې پروډکټ کې نیو سیلر زم ډیر سیوا دي ځکه چې ګور دې کس ته ګور دا جست لانچ دی په دې باندې لا ریویو نشته دی اوس وسه پروډکټ لانچ کله د شان ته په دې باندې 18 ریویوز دي نو تاسو چې په دې مارکیټ کې سلیکټ کوئ نو اولډ سیلر به هغه سیلر ته وایي چې هغه د لسنا ریویو سی وایي او چې چا د لسنا ریویو کمی نو هغه به نیو سیلر حساب وایي ځکه چې دلته ریټینګ او ریویو چې کم دي هغه ډېر په ګران باندې ګین کیږي هغه ډېر په ګران باندې خلک حاصلې به تاسو ته مالی کړئ چې نیو سیلر د پاره چې کم دي چې زمونږ ریویوز د 10 نه کمی او بیا موږ چې کم پروډکټ سلیکټ کوو چې هغه کم از کم د میاشتې سل دانی خرڅيږي بس پروډکټ 50 هم خرڅيږي موږ غم سلیکټ کوو خو پاره کې موږ سیلر ته ګورو چې سیلر په کم پروډکټ کې ډیر سیوای تاسو ته پته ده چې هغه پروډکټ کې بیا چې سیل تقسیمیږي په ټولو کې نو بیا ډیر کم سیل د ټولو کسانو رسی نو موږ به دشي پروډکټ ګورو چې کم از کم دا دومره سیلی او سیل زم پکې ډیر سیوا نه چې موږ پکې د میاشتې سب پروډکټ بیا په اسانۍ سره خرڅې دي شي نو کم از کم کرایټیریا دا تاسو دا د خپل حساب سره چینج کول را چینج کولی شي چې د منتلی سیل دا سمره د میاشتې سمره خرڅېږي چې سل دانی خرڅېږي یا د سل نه سیوا دانی خرڅېږي او چې کم پروډکټ موږ ای بی ای باندې خرڅو نو موږ پکې سیلز دا ګورو چې کم از کم پکې 3 سیلر ای بی ای سیلری چې 3 سیلر نه ای بی ای سیلر کمی یو یا دوی نو هغه پروډکټ به موږ نه سلیکټ کوو او ما تاسو ته ویل چې ټول پکې اولډ سیلر زم نه چې مطلب دا د ټول ریویوز ډیر سیوای چې کړه یو کس پکې اولډ سیلری خیر دی خو چې نیو سیلر هغه کې هم مخای او د دې پروډکټ به موږ نه سلیکټ کوو چې ټول پکې نیو سیلری ځکه چې هغه نه ټیک تاسو به کم از کم د سکورې یو کس پکې اولډ سیلر می او نیکسټ چکم دے هغه به تاسو ویټ ګوري چې ویټ کم از کم چکم دے هغه سوی 1500 ګرامه پوری دی یو ګرام نه والا د 1500 ګرام پر مطلب دا دی چې یو کے جی د چډر سیوا شي 2 کے جی دي شو 2 کے جی نه مینه سیوا کوي ځکه په هغه باندې به خرچه ډیر سیوا راځي دی مزو ستاسو سٹوریج او شپینګ دا ډیر سیوا راځي خو زمنګ د دې پروډکټ ګورو چې د دې سمره ویټ دی نو تاسو کو د دې ویټ چې ته ګورئ دلته به ویټ تاسو سره لیکل شوی دا تاسو کلیک کړئ دا تاسو دلته به لیکل شوی دا ویټ دی دا تقریبا 250 ګرام سره جی کو تاسو چیرته بده نه پوی دی دا سیمپل طریقہ تاسو دا کاپی کول هم شي په ګوګل کې دا سرچ کې دا سیمپل طریقہ دا اسانی سره کې نوٹ کې دل د پوند کې تاسو په ګرام کې چې کوچ دا 100 ګرام راځي دل ته بده پیسټ کړئ او دې سره به ولي کې ګرام نو دا به تاسو ته خو دا وګوره 200
81 ग्राम दे तकरीब मतलब दा आसानी से रहता चेंज कवले शी दा उनी के पाउंड्स 2 ग्राम उनी के बस पखपले वाने बचेन छी तस तो पता लिख दा 100 ग्राम दे दा बिल्कुल जमंग दे क्राइटेरिया मुताबिक दे जका मंग क्राइटेरिया जका मोर करे अगा मंग दे सनवर करे दा छी दे 1 ग्राम नवाले तर दे 1500 ग्राम पूरी नु दा दा पेमेंट्स के राजी औ दा शांत साइज दे छी स्टैंडर्ड साइज नो साइज ता सुद अर प्रोडक्ट कते शी दल तो सरा साइज लिखल छी छी देर प्रोडक्ट साइज छी कम दे अगा देर घट नी ता सुदल ते कते शी पदे डायमेंशन के दा द प्रोडक्ट साइज दे नो दा स्टैंडर्ड साइज दे ता सु बदे प्रोडक्ट साइज न सेलेक्ट कोच अगर रगटी बेटा सुकम दे साइज बारे के Amazon पॉलिसी में कहते छै ता सिंपल प गूगल के लिए के Amazon स्टैंडर्ड साइज नो आसानी से बता सु गुरे छै Amazon कम कम साइज न दी न दाता सर्च के नो Amazon ता तो पखपल बने रिकमेंड के ता Amazon से सेंट्रल दलता लिंक ते पागमान जता सु क्लिक कई न ता Amazon दा शो के जमुग स्टैंडर्ड साइज ते दो शांत वेट हम ता Amazon दा ता सु डायरेक्ट प गूगल के सादा तरीके से चेक कवल छै दा उम्र ग्रान खबर न दा बे दिन अलावा मंग अगर खबर हु को चिकला मंग ता जरूरत ही चिकम प्रोडक्ट मंग सेलेक्ट कुद ज्यादा पर कम सेलेक्ट नु कुज के नूर दास या कैटेगरीज या गेटेड या मंग Amazon डायरी की इजाजत न रखे नु मंग बस स्टेप वाइज जरूर रवानी बे बता सुन द कांसेप्ट क्लियर सुन बे मंग द एबीएम द पर प्रोडक्ट गुरु छ एबीएम द पर मंग प्रोडक्ट कैसे खصوصियत गुरु सुन रे प्राइस कोश ब कुछ अगर यो वीडियो की रिकॉर्ड कुछ ता सिंपल तरीके से आ याद के ता द वीडियोस पर तरतीब से पालो के ता ता अरियो चीज पर के प्रैक्टिकल खेम ता सब इंशाल्लाह से मुश्किल नहीं कि बेम ता सवाल ता जमाना कवले छ औ ता शान ता मा ता स्टोरी मंग ग्रुप में दे व्हाट्सएप पर के ऑलरेडी زمنگ سرا مختلف سٹوڈنٹس دی کہ یو ای دی کہ سعودی دی کہ نور دسے دا گلف کنٹریز دی او تاسو چکم دے پرسنل مینٹور شپ بارے کے معلومات کوئی نو اغم تاسو اسلے ولے شی بیا تاسو ما سرا اغم اغه بارے کے رابطہ کولے شی کم کسان سیلنگ کئی الریڈی او غت لک دیر مسئلے راجی یا سراجی نو داغی دے پار تاسو زمنگ نہ ہیلپ اگستے شی او انشاءاللہ زب کوشش کوم چتا تاسو ز پروڈکٹ صحیح پروڈکٹ رو باسم چکم بالکل وننگ پروڈکٹ کی او غ بیا تاسو سرا پدی کورس کے چکم دے اغه ز لسٹ کم او غ بیا تاسو زو خم چا سنگ خرسی گی پاگی بانے سنگ سیلنگ راجی نو انشاءاللہ چ سمرا کنسپٹ دی بس تاسو سره پریکټیکل شیر کوم چې اوس دا بیسیک کنسپټ تاسو یاد کړئ ان شاء الله به روان وخت کې به تاسو ته مسله نه خه اسانی سره تاسو ته ووایم چې پی بی ایم کې څنګه پروډکټ خرڅول شي پی بی ای کې څنګه خرڅول شي موږ څنګه پرایویټ لیبل کې خرڅول شو تاسو ته بس مشکل پدې کې ناراضي سیمپل مارکیټ دی دا دومره غټ مارکیټ نه دی دلته تاسو بالکل په اسانی سره خپل کار سٹارټ کولای شئ خو تاسو صرف دا وکړئ چې خپل دا ویډیو صحیح پالو کې او خپل چې تاسو کوم ملګری یا تاسو دلته په کور کې سوګي چې تاسو دا غي د پاره سوچ کړئ چې اکاونټ ور لجوړ کوم او غو په کار سٹارټ کې دلته نه کار کوي نو بیا موږ روان ویډیو کې دا ټول خبره ایکسپلین کو خو تاسو کوشش کوئ چې خپل همدا یاد کړئ او چې کوم تاسو ملګری هغه په دې باندې پوه کړئ او بیا به ان شاء الله چې موږ روان ویډیوز په هانټینګ کې ریکارډ کوو نو موږ په ټولز باندې ریکارډ کوو چې کوم ټولز موږ یوز کولای شو او دا شان تا کوم پری ټولز دی او کوم پیډ ټولز دی هغه موږ څنګه استعمال ولې شو ان شاء الله او سټپ بای سټپ موږ روان یو تاسو به ان شاء الله سم مشکل نه راځي کغه پراډ هانټینګ کغه لیستینګ کغه سورسینګ ټول کنسپټ ان شاء الله تاسو سره بالکل سیمپل ساده طریقې سره ایکسپلین کوم خو تاسو ته دا خواسته چې تاسو ډیر زیات دسته پوښتنه کوئ چې هغه لړی موږ شیر کړئ نو تاسو کوشش وکړئ چې په چینل کې سمره ویډیوز دی هغه وګورئ هغه ډیر زیات نالج دې تاسو لپاره چې هغه تاسو صحیح طریقې سره پالو کې تاسو ډیر زیات چیزونه په پلا باندې کلیئر کیږي بچ ان شاء الله سمره مزید کنسپټ دی اپ په نور ویډیوز کې ریکارډ کوم.